هلمند والي د ګڼ شمېر ولسوالیو له قومي مشرانو او متنفذینو سره ناسته وکړه. په دې ناسته کې د باباجي، نهري سراج، نادعلي، مرجې، ناوې، ګرمسیر، خنشین او دېرشو ولسوالیو استازو ګډون درلود. د کرنیزو ځمکو د خړوبولو، د اوبو عادلانه ویش او د موجوده ستونزو پر حل مفصلې خبرې وشوې. قومي مشرانو خپلې ستونزې، اندېښنې او وړاندیزونه شریک کړل او ټینګار یې وکړ چې د اوبو ناسم مدیریت د بزګرانو پر حاصلاتو او اقتصادي وضعیت منفي اغیز کړی دی. د ولایت مقام وایي مولوي محمد قاسم ریاض وایي د هلمند والي په خپلو خبرو کې ډاډ ورکړ چې د اوبو د تنظیم لپاره عملي ګامونه اخیستل شوي دي. نوموړي څرګنده کړه چې د کجکي بند له لارې د اوبو د ویش د ښه والي لپاره نوې طرحه عملي کیږي. د اوبو مهار او کنټرول د ځانګړې پاملرنه شوې او د مسلکي انجنیرانو په مرسته تخنیکي چارې پر مخ وړل کیږي. هغه زیاته کړه چې دا اقدامات به د اوبو د عادلانه ویش، د کرنیزو ځمکو د ښه خړوبولو او د بزګرانو د ستونزو د کمیدو سبب سي. نن ورځ دوشنبه هلمند والي الحاج محترم مولوي امان الدین منصور صاحب په خپل کاري دفتر کې د نهري سراج، باباجي، نادعلي، مرجې، ناوې، ګرمسیر او خنشینو دي شو ولسوالیو د ګڼ شمېر متنفذینو او قومي مشرانو سره ناسته درلودله. د دې ناستې موخه د اوبو د چارو مدیریت او د ابیارۍ چارو تنظیم و چې خلکو خپلې ستونزې شریکې کړې او د ولایت مقام ته د همکارۍ غوښتنه وکړه. هلمند والي صاحب ډاډ څرګند کړ چې په دې برخه کې لازم ګامونه اخیستي دي او د اوبو د چارو د مدیریت په برخه کې نور هم کارونه تر پلان لاندې دي چې انشاءالله دغه مشکلات په وخت سره حل شي. په پای کې هلمند والي ژمنه وکړه چې د خلکو له استازو سره به دا ډول ناستې دوام ولري. د هغوی نظریات به په پریکړو کې په پام کې نیول کیږي او هڅه به وشي چې د هلمند د کرنیز سکتور د پیاوړتیا لپاره دوامداره او مؤثره حل لارې عملي شي.